لغمان ولسوالی اوسیدون که او په لیسه د عبدالله جان شهید کې معلم یم. در مورد استاد بلال باید بگویم که استاد محترم ما یکی از استادهای زحمتکش و زیاد تلاش میکنه، کوشش میکنه، این که هر وقت به صنف خود حاضر است، درس خود به وقت و زمان تدریس میکنه. در پهلوی ازی تا جایی که ما خبر داریم بعضی اختراعات هم خودشان انجام کشف کرده و اختراعات زیاد کرده. بعضی اختراعات شما دیدیم یک استاد موفق، استاد زحمتکش و لایق استاد است. فلتر دی دود ده ماشین ده تولید ده برق ده ده قلف ده ماشین ده پیزوتروپی ده ترکتور ده ده دریبل ماشین ده ده مغناطیسی برق ده له دغه شیانو سره تخنیک سره اختراګانو سره مې علاقمندي ډېره زیاته او فطرتن او بله ډېره وخت څه کمې وشوه کولی چې کوم شیانو چې زه علاقمندي لرم چې هغه شیان باید زه جوړ کړم، هغه شیانو باندې مې کار وکړم او هغه شیان مې جوړ کړم. کله انسان له یو مشکل سره مخ شي نو د هغه مشکل د حل لپاره یوه لاره جوړوي، نو چې کله یې لاره جوړوي نو هغه یو شی اختراع کوي لکه اوس مثال فلتر دی دود. دا وړتیا د دې لري چې د دولس بخارۍګان که چېرته د بامپ سر باندې کېږدو او نلدونۍ له دغه وسکه وکړو، اوس که نلدونۍ وشي او دولس بخارۍګانو ته دا عیار شي، کولی شي چې د دولس بخارۍګانو دود تصفیه شي. دود به د ځکه د اوبو په واسطه باندې تصفیه کیږي، بیرته به دا د دود طبعا حرارت لري، کوم حرارت چې لري هغه حرارت به یې له دغو څخه راوځي له دو څلور نلونو څخه. کولی شو چې بیرته څلور اتاقو ته یې ورکړو او یا څلور واړه یوځای کړو، یو اتاق ته یې ورکړو چې دغه اتاق هم د ده له حرارت څخه استفاده پکې وکړو. دلته هم دود راځي او هم اوبه پکې اچول کیږي. د زیغه د شلو شاوخوا تقریبا اوس جوړې دي چې د شلو څخه زیات دي موجوده نه، او له دې څخه باید انکشاف هم زه ورکوم، ځکه چې اوس د ماشین د تصفیه د دود چې دا ما جوړ کړی ده د دغه طرحه هم پاس شوې ده، خلاصه ده. فقط یوازینی هغه دي ما وسایلو ته ضرورت لرم چې هغه به هم لږ لږ ورته راپیدا کړم انشاءالله، چې له ده ته داسې انکشاف ورکړو چې په د ښار کې چې کوم موټر دي هر موټر ته داسې وسیله واوسي چې ده په سالانسر کې ورته ځای په ځای شي، دا کوم دود چې موټر کوي دا دود هم تصفیه کړي، او په ضمن د ده کې چې دا کوم موټر له خپل سرعت څخه په پخو سړکونو کې چې کوم ګرد کوي دغه ګرد هم تصفیه کړي. د ماشین د تولید د برق ده چې تر شپږ دېرش کیلوواټو پورې به د مفته برق چې بدون د دې څخه چې ده تیله ته ضرورت نه لري، ګاز ته یا لمر ته هېڅ شي ته ضرورت نه لري، فقط مفته به شپږ دېرش کیلوواټو برق انشاءالله چې تولیدوي. د کور یا کلی لپاره استفاده نه کیږي، مثلا دغه اوس عیارو موږ د دې لپاره د هر کور نوم په کې ثبتېږي، د یو کلی کې د هر کور نوم په کې ثبتوو، د کور د چښتن یا د مشر د مسؤول او د مغه شماره هم په کې ثبتېږي. کله چې ثبت شي کور ته چې هماغه کور ته چې هر کور ته چې غل راغی د کلی په مسجد په لاسپیکر کې به چیغه کوي چې بسته قوم به نه خبرېږي چې پلانی کور ته غل راغلی. د کور چښتن ته زنګ وروهم، او په زمانه ده که چې کور چښتن ته زنګ وروهه دلته لاسپیکر کې هم چغې وهي چې غل راغی. دا به د کور چښتن ته هم زنګ وروهي او هم به په لاسپیکر کې چغې وهي. سیستم یې تړل شوی ده، برابر ده، عیار ده، او دا که چېرته د پسته سرحداتو د یو ولایت است که ولسوالۍ یا د یو مملکت است که هم موږ لایندونۍ وکړو چې کله له هغه سرحد است که څوک مملکت ته راداخلیږي یا وزي د هغه اول به هم مرکز ته ورکول کیږي چې له دغې لارې است که په دغه ځای کې
نفر را داخل شه یا حتی دومره دقیق کار کوی چه که چرته یو شمال په تیز وزش سره چې لږ زره شمال ووسی هم وی به چې له دغه جهت است که سرحداتو که شمال مملکت را داخل شه. در ماشین دی پیزوتراپی ده چه که در چه سکته مغزی کلی او دکتران چکم حرکات برده تجویزوی مثلا یا طرف یا لاس یا پخه فلج ده یا یا پخه که تنها مشکل داری یا تنها لاس که مشکل داری یا مثال ده ملا مره یه لری ویسی نزدی ویسی هر سال پاره در یاری گه اغا کم و حرکات چه دکتر برده تجویزوی اما اغا طول حرکات بنده اغا یا ماشین دی برخ بسته بانه ورکی ماشین ده ترکتور ده اغا ده گرین هاوس ها لپاره شنو خون ها لپاره چه وست زیاد اغا شوی ده فقط یوازینه قیده ده چه خواه را به نرمه وی پا ورک رقم بانه جوری که پا کم مصرف بانه وست می ده ماشین چه ورده کم نصب کرده ده پا برخ بانه چلنه که اما اصلا ده چون گرین هاوس ها لکوروس که معمولا داری نوزه که باید لطیلوس که ده که استفاده وشی چه هر زکی کارت نواخسته چه که اکثر گرین هاوس ها لکوروس که داری دیده برخ سهولتونه پکنه و زمینه را سم را تماسای دانه ده و ما هم کوشش کرده چه لر دیر ابتدایی شان است که لکه لرگه است که و ده اطفال و ده ده بازی چی چی دیل دوست که ما ماشین را ویسته دیده ده دیریبل ماشین ده غنم وربش رشق شفتال هر شای چی ویسی ده پاری بیری بی او ده به هم به مغجیریان دیگه که چې کله برق ته ورکړي هم دا تاوي کې وړاندې وروسته ځي او هم د ده سره دا حرکت کوي چې دواړه کله حرکت کوي نو هغه لاندې بیریبي او دا چې کله داسې تاویږي د غنم کوي وربش جوار رشقه هر شی چې هغه به یو بغل ته راچي چې سطرې داسې اوږده ولوېږي دا یې ریبي او دا یوې خواته داسې راچي تراکتور ده چې درې قسمه پارې لري یو پارې دا دی او دوه پارې دا ځای کې دي دسکای ده زیکه ده حرکت ده گرین هاوس های ده وڑو اغلا پاره چه غد قوی پتی یا شخ پتی چی بی اغا نشی اغا کوله در قسم پاره ده او چه او مستقیم خواه رو بهی او دادوان نوری بای حرکت برکی ده خواه رو ده آب ایلوی در قسم ده غدری قسم چه خواه رو کلوه وقت لهم به دیر نرمی گی او لان ده خواه رو پاست رو جگی که پاست لان ده ده گرین هاوس های ده وڑو اغلا پاره ده او دا بل اغای چه ده؟ دا مدل ده اغاوه ده مقناطیسی برق ده مدل ده البته چه ده با دیر کم یا ابتدایی برق تولیده دیر کم او ده مقناطیس بواسطه بانه حرکت بانه رو زیاد کار کرد چند است بدر؟ سیر بیست رو پس هیست گمر سیر خودر ما تمام شد سیر من هستی همکار آقای افضلی صاحب از کشور خود، از کسایی که صاحب قدرت هستند خواهشمند هستم که زمینه را مساعد بسازد تا جناب استاد ما زیادتر و بهتر و بیشتر کار بکند تا کشور ما پیشرفت ترقی کند. در از یکی دخل کارونه چکار مدید من در آزای در تکسران کنم و فوزی از غیر کار بکنم دا دولت اسکم دا تقاضا ده چه توجه ورته وکړي او دا کوم شیان چې ما جوړ کړي دي دا هغه څه دي چې د دنیا په سطحه باندې نه چا جوړ کړي دي نه توانایي لري که دلته چېرته فابریکې جوړ شي نو ډېر خلک په دې کې بسیه شي په زمندغه کې دا د اقتصاد د وطن ته ګټه کوي او یا که شخصي تجاران واوسي وغواړي سرمایه ګذاري په دو شیانو باندې وکړي نو زه خدمت کوم دغه له شلو څخه زیات اختراګانې دي او د ټولو موجودونه بلفعل جوړ دي او هر څوک کولی شي چې ویني او استفاده ترې وکړي.